حديث كده دي رسول صلى الله عليه وسلم وي ويلا بادم عليه السلام تويجي يا آدم يا آدم لما تري قيامت بورزوي نو آدم عليه السلام بالله تويجي لبيك وسعديك والخير في يديك يا لزها زين تصوي أخرج بعث النار أغكسان روبس الجهنم تبجي آدم عليه السلام تبالاوي أغكسان دي خلقنا جداك چکم با جهنم تزی پر قرآن کی وعید تیتا سو بویلی و ترجمه بیتم معلومی خود دیس رب ودریگی مؤمن اغد آیت تی وامتاز اليوم ایوها المجرمون اللہ بوئی چی اے مجرمان تا سو جدا شئی خلق بدبود اگر کی تقسیم شی تا چا دا سوچ کردی تو بکمو کی دیدی دی چا دا سوچ کردی تلی چا اللہ وازو کی وامتازو اليوم ایوها المجرمون اے مجرمانو تا سو جدا شی دی جنتیانو نا پریج را جنتیان جدا ولاری تا چا دا سوچ کردی تو بکمو کی اے مجرمانو کی بے تلی جنتیانو کی بے نا اللہ سبحانه وتعالى بآدم عليه السلام تقول أخرج بعث النار نور ولا رو بس ويأدم عليه السلام بوتيجي وما بعث النار يلا لا شوك ما تسبت شوك دي سمر دي أو دي خبري تقول كيدا أو كبدي دي مزلوي خنشو نبيا بتاتا مقل أسنيوك أو تاسر بشريك شو بدي غم كي جزر دي مرشي ويكرت آدم عليه السلام ويجي يلا سوك دي نعلا بوتيجي يا آدم تهر الزر كسانون يو كم زر جهنم تبوزا ويو جنت تبوزا تهر الزر كسانون يو كم زر جهنم تا او يو جنت تا رسول الله سوي فذاك حين يشيب الصغير تكرا دا اعلانو شي ما شون ببوداش ايه دم بينا يختتك شي شي الله دك مسخت ده او الله بقران كي ولي يوم يجعل الولدان شيبا بقى ورز باني با ما شمالان بودا كان شي لكن دو مطلب دي يو خودي سخت دلاس هو بودا كان شي اخر شي وي ويجي غور زواني مخدا يختار على اساس بين كلي غمونو سبين كلي سخت سبين كلي دي سخت سره يختار سبيني بجيما لدي دلاسا شي لو رز دمر وقدنا چی کلی دا کسر پاسیدو دا قبر نماشومو او چی دا ورس ختمه دنو ستی جور شو بودا شو پنزوز زره کال بخبل رب تولای نبا خوراکی نبا سخاکی او دا نور با دا یو مل پا فاصله که رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا یو مل پا فاصله که او خلق با پا خلو که دو بی دا اعمال و مطابق سوک دا گیتو بوری سوک دا زنگنانو بوری سوک دا نامه بوری سوک دا سینی بوری سوک دا خلی بوری او باز مبارکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ومنهم من یلجمه العرق الجامع او باز مبارکی خلوکی بلکل دب راتے او مؤمنان او چت خلق مبکمزی کی عرش پسوری کی وہ لاری اللہ اکبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی را خلق بنزوز زرکالا ولاری انہیں تنگ بش دوی با مشورو کی یرد اللہ تمیل غوری جی حساب شورو کی ولی اللہ سے رسول خبری کولیش يوم يقوم الروح والملائكة صفا الله يبقى غرز بأن جبريل عليه السلام وملائكم بصفونك ولا لك شيئا لا يتكلمون خبري ونيشي كولي جي جبريل عليه السلام خبري نيشي كولي تبوكي تبوكي لله سلام ديو مشوروكي جيرا الله تويل غارتي ساب شوكي بس بعض روایتونی که رازی وی دا بعض با بکی وی که جهنم تزوی چی جهنم تلار شو خوجه دی سختی نبت شو جهنم ها سخت بوده کم احکای بنزوز سرکال او دره دا سو معمولی خبر دو بوجی سید آدم علیہ السلام بزود دا انسانان و پلار دا اللہ بخبر و لفسون پیدا کرده آدم علیہ السلام بس برای شو بجی یا آدم تا دا انسانان و پلار دا اللہ بخبر و لفسون پیدا کرده ملائکو دا سجده لگا ولی دا اما ترى الى ما نحن فيه دي سخت تنقر يا منجي بكيو رغم تيه سوكم ويا الله دوال في حساب شروكي
هغه وی چې نفسي نفسي آدم علیه السلام بوي زما خو د خپل ځان سره کوم زما رب خو نن دومره غوسه دی چې مخکې نه چې دومره غوسه شوی دی او نه به دومره غوسه شي نن الله ډېر قاهر خو نو موږ داسې طریقه وښه هغوی لاړ شي په نوح علیه السلام پسې دا اولنی پیغمبر الله رالېږلی دوی په نوح علیه السلام پسې ور شي هاته مونږ دغه خبر وکړو تر یې سختې ته وګوره هغه به ورته نفسي نفسي څومره د خپل ځان سوچ وړیم غم وړیم زما رب نن ډېر غوسه دی سره خبرې نشم کولی نو یسوس تاسو لاړ شئ په دغه پسې په ابراهیم علیه السلام پسې واتخذ الله ابراهيم خليلا الله مرګره دې ګوره خاص بده بس ورشي هغه بس ورشي چې تګوره الله مرګره ته دې سخت ته وګوره هغه وي نفسي نفسي الله مرګره بداو هغه سره به دا خبره کوي چې بار بار په قران کې الله ویل دی ابراهيم عليه السلام ګوره ډېر کلک مسلمان وګوره الله وي ښه ډېر کلک موحد او زما سره ډېر غټ تعلق و دغه سره به هم دا خبره کوي نو ته موږ ته چې تاریخ وښیو موسی علیه السلام پسې لاړ شي وکلم الله موسی تکلیما موسی پسې لاړ شي موسی علیه السلام به د الله سره خبرې کولې نو دوی سره په دنیا کې خبرې کړې نه کېدی شي چې اوس هم هغه شان خبرې ورسره وکړي موسی علیه السلام پسې مور شي ورته سره الله خبرې کړې ته الله ته وویل هغوی نه نن زما رب ډېر خبرې قهر دی زنده غس خبر نشم کول اکم سړی چې په کوی تور باندې رب العالمین سره خبرې کړي اپ مخه به تو خبرونه هغه خبرې نشي کوله به اوس خنو هیڅ طریقه عیسی علیه السلام په ځلا شي عیسی علیه السلام هغه بغیر پلار نه چې په دغه په ځلا شي ډډی وچې دی انسان دی او به زور شاته وو چې ګورته سختي ته وو زه خبرې نشم کول الله قال نو یمن ته طریقو خای کنه طریقه دار چې محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم الله اکبر زمونږ امام زمونږ قائد زمونږ مشر زمونږ د سترګو یا خواله زمونږ سردار زمونږ د زړه سر زمونږ ویلې چې به قربان ده زمونږ مال به قربان دي زمونږ بچی به قربان دي په پاکه به شو ورشي اغل الله تیر شي ورته کوم کې خطاګان ټول بخوي غور انسان دی ویلي رسول زمو په ما بسی بخلق راش او ما زمو وی چې ترې سخت ته وګور نو سر و تل ته وې و چې په تم چې انا لها زبه وې زبه الله ته وې و چې په سجده باندې پرې وزم په یو وګدا سجده باندې ډیر وګدا سجده باندې حد زیات وګدا سجده او دا الله صفاتونه او حمدونه او سناګانې به چې الله باندې اجازه ترکه ګورم بغیر اجازه ته خبرې نشي کولای ګورې رسول الله بغیر کوم چې انسان نه بغیر اجازه خبرې نشي کولای وې زه په دې سجده فروت مو الله وو چې یا محمد اے محمد صلی الله علیه وسلم ارفع راسك سر وشتك سل تعطى سوغان تسوغان من بدر درك كشفاعات كينو من بدر قبولكو سجل رسول الله صلى الله عليه وسلم الله دخلك ويتي حساب كتاب شروك الله بودي خا حساب كتاب واري او يلا دو حساب كتاب واري نو بيا وورا وجاء ربك والملك صفا صفا فاورز بني رب العالمين بخبل رزي بي حساب كتاب خلق بدك شو ولا رب العالمين براش ملائك بو سراشي بصفونو كي بو ولا وجاء ربك بعرش بني كم رب دي دیو باورز تاسر حساب كتاب كي گوري زه د قران تلاوت چې کله کوم دی آیت سره ډیر ودرېږي مو زم چې تاسو به دی آیت په تاسو ډیر ودرولې کوم آیت سنفرغ لكم ايها الثقلان الله وي وي اي انسانانو اي پیریانو زما تاسو ته پاره غشي ولا څه وکړ زما تاسو ته پاره ته انسان دی وایي رب العالمین براش رسول الله صلی الله علیه وسلم وی په انسانانو باندې چې په دغه ورځ کومه سخت دی هغه ته پوس مکو چې رب العالمین راشي او یو یو سړی ته آواز کیږي دغه په نوم باندې دغه پلار په نوم باندې چې راځه الله دې غواړي فلان ابن فلان فلانی د فلانی زوی
رادشي الله ويج رادش نمبر ده غري الله أكبر سنو بقرازي غري فلاني ده فلاني زوي رب العالمين ويج رادشي زدي وصوت فوسو لكم ده جي زمان ده دين نزان لري كرهو ده جي دين نمنو دين داري بزن كي نرى وصلاة رجوع نكولا ريو لي ورواتونو كي رازي چې په دغه ورځ خو به دا زناور هم ولاړي که نه واذا الوحوش حشرت زناور به هم ولاړي دا زناور به د انسانانو نشاتې و دا زناور به سرونه دي چې مچتۍ لګي چې د انسانانو سره وګوره نن سکې زناور سرونه به مچتۍ لګي چې نن خو به د انسانانو باندې غټه سخته ده کله چې دې سړي ته آواز وشي او هر سړی به بره ګوري او به چې دغه دی زما نمبر دی او دغه زما نمبر دی رب العالمین ته به مخامخ شي چکه رب العالمین ته مخامخ شي رسول سموي وي د قیامت مورز به هر سړی د خپل رب سره خبرې کوي او رب سره خبرې کوي او ليس بينه وبين ربه ترجمان په منځ کې به ترجمانو نه ګوري ډایرکت به ته د خپل رب سره خبرې کوي تپوس به نه کوي ولې دې شي کړي دي ولې دې نه دي کړي موږ ته خدا پته ده کنه چې مرګ شتي مني کنه مني مرگ شتی کنه در مرگ نباید خبر شتی شتی بیر پاسیده شتی کنی شتی شتی بیر سوال شتی کنی شتی شتی چی سوال شتی نو جواب بیتا سر شتی در سوچ خبر ہے در طول عرصه کمونگ منو سوال پوری خوره رو سوال شتی نیچی شتی تا سر جواب شتی جواب اما سر نیشتی چی نیشتی بیم در قشن نیست اللہ با تو بده خلبانی مهر ولگی او ده ده بدن تب اللہ سوئی خبري كوا ذكر الله وي بسورة ياسين كي اليوم نختم على أفواههم نن بمنغ مهر ولك ودى ديبا خلوباني وتكلمنا أيديهم او دالة سنو بخبلة خبري كي وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون او دخبي بخبري كي تك خبري نكي مكوا په دې سترګو باندې ته په دې موبایل کې څه غلط ګورې دا سترګې په خپل رب العالمین ته وایي دا ژبه به لیږي دا لاسونه به خبرې کوي دا خپې به دې خبرې کوي رسول صاحب وایي دا انسان به اریان شي او دې خپلو اندامونو ته به وایي چې تبا شئ ستاسو دپاره خو ما الله ته ووایي چې ما نه دي کړي چې تاسو د جهنم نه بچ شي او تاسو به ومنې ګولي ورکړه هغو به ورته وایي چې انطقنا الله من تو خلا ویلی چی جواب خبری و که لج سطوری نو بیاخو بیاخو من در اغا حکم نافرمانی نیشو که ولی خواه طلب ولی و نضع الموازین القسط لیوم القیامة طلب ولی و دی تلی که بد عمل و نیک عمل دا بطل لیکی چی کم زرور و شواقت رو تبزی گرد رب العالمین دی رحم تو گرد دیر رحیم بچا ہے کدی سی ویلے ہوچی چم گناہ کری جہنم تا بزی دیسی نیدی ویلے وی کہ نیکیانی بھی ضروری شو اگر کب دیا نشتی دے با جنت تزی بے دغا فریدہ زمان دا رب دے رحم تا گورا کنا وی چی نیکیانی و بدیانی یوزی شی بے ہم جہنم تا نزی لیسی مہربان بچا دے لیسی مہربان بچا دے خطلی با ولی داغین بعد پولی سیرات ولی الله اکبر سخت مرحله اغه پل د ویختن زیات نری او د توري زیات تیرا په دې باندې هر سړی تیری هر انسان باندې تیریږي او لاندې دي سړي لاندې جهنم دی په دې باندې اعمال مطابق خلک تیری د اعمال مطابق څوک د سیلې په شان څوک د اسمان د برېښنا په شان څوک د سترګې رب په اندازې کې سوک لکه پا اسی سوری سوک لکه پا اوخ چی سوری سوک لکه پیاده چی روانی سوک لکه پا خپالو چی روانی او سوک با بکی کل اولیگی و بیا برا پاسی بیا با اولیگی بیا برا پاسی کو جنت تا بورا چی او سوک با بکی اولیگی جو با اولیگی او با اولیگی برگو ختم بش او رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دا پولی سیرات پا آغا غالا ولی دا دوا بکی اللہم سلم سلم یا اللہ سلامتیا سلامتیا قطع ورسا خلق بو پدی رواني ولي کې بلان دنیا خلق تو به ګور سنگ او درته ته هم ګورې د جنت بل لا نشته په دغه جهنم له پاسه به تیری
په جهنم لپاسه تیرېدل زور نه غواړي، په جهنم لپاسه تیرېدل مال نه غواړي، ګورې په جهنم لپاسه تیرېدل عمل غواړي، ایمان غواړي، تقوا غواړي. الله سبحانه وتعالى دغه ورځ د سختي مونږ انسانه کي، الله سبحانه وتعالى په دغه ورځ زمونږ حشر زمونږ د خوب پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره وکي، او الله دې په آخرت کې زمونږ ځای چې دی جنت وګرځي، او په جنت کې دې الله مونږ څنګه چې په دې مبارک جمعه کې یوځای کړي وو، دغه شان دې الله مونږ د خپل پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره یوځای کړي.